السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ ځکه چې صحت روغ صحت چې دی هغه ډېر لوی نعمت دی د خدای او کم خلک چې څه نه څه مرض لري د هغې د زړه نه پوښتنه وکړئ چې کله کله هغوی دا دومره ډېرې ترخې دواګانې خوري صحیح ده یعنې میډیسن خوري او نن د سې شنبې ورځ نو نن موږ تاسو ته یقینا د صحت د هیلت حوالې سره موضوعات لرو د انسان شخصیت کې همیشه چې موږ څه ته متوجه کېږو هغه د هغې مسکا ده هغه د هغې خندا ده او کله چې هغې خاندي نو تاسو ټول متوجه کېږي د هغې خولې ته او د هغې خولې کې د هغې غاښونو ته نو نن زموږ سره چې دي د غاښونو کوم ډاکټر دی هغې نه موږ پوښتنه کوو اکثر خلک چې کوم دي سیمې پیچي ورته وایي یا هم برسز ورته وایي هغه ډېر خلک غاښونو ته اچوي ډېر خلک وایي چې دا فایده لري ډېر خلک وایي چې نه لري او دا کوم غاښونو ته فایده لري په دې او کومو ته نقص لري که تاسو هم د غاښونو سره تړلې کومې پوښتنې لرئ نو کولی شي چې د بنډار انسټاګرام اکاونټ یا هم د فیسبوک اکاونټ چې کوم دی هغلته موږ دا موضوع شریکه کړې له تاسو سره تاسو خپلې پوښتنې هلته د دې ډاکټر صاحب څخه کولی شو یا هم د ایمیل د لارې bandar@ariana.com د لارې کولی شي خپلې پوښتنې ما ته راولېږي زه به یې د ډاکټر صاحب نه وپوښتم او ډاکټر یاسمین نن ما سره په خپرونه کې میلمنه ده ځکه چې دنیا چې څومره پرمختګ کړی ده نو د ټولو شیانو سره سره د ساینس سره د یو خبر دا هم ده چې زموږ صحت کې ډېر مشکلات پیدا شوي رقم بیماری جوړې شوي دي او ډاکټر یاسمین چې نن له ما سره په خپرونه کې د هغې سره به زه نن خبرې کوم فایبراید هم ورته وایي صحیح ده د غوښې رسولي ورته وایي او یا چې دا د اوبو رسولي دي یا سیسټ ورته وایي په دې باندې به خبرې کوو ځکه چې دا په مجرد نجونو کې هم شته دی په واده کړو ښځو کې هم شته دی او دا د دې علت هم جوړېږي چې زمونږ چې کومې مجردې نجونې دي هغه اولاد نشي پیدا کولی یا د هغې یوټرس ته یا د هغې بچهدانۍ ته خطر ترې نه جوړېږي یا د واده نه وروسته چې یو ماشوم د ماشوم وشي بیا هم که دا تکلیف ولري نو دا نن سبا بیخي ډېر زیات شوی دی نو په دې باندې موږ خبرې کوو که تاسو داسې کومه مشکل یا مسله لري کولی شي چې له موږ سره د ایمیل د لارې شریکه کوي همدې سره زه د اشپزخانې خواته ګورو چې یلدا جان نن موږ تاسو ته چه تیاره یلدا جان سلام سلام نجیبه جان خوش آمدید تشکر زنده باشی خود خوب هستی یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین دوست عزیز من امشب نظر گرفتم به شما کوفته زیتونی درست کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میریم سر طرز دایش صحبت میکنیم د زیتون کوفته غوښه نیمه کیلو 200 افغانۍ زیتون د ضرورت وړ اوږه 3 دانې وچه دڼیا یو قاشقه پیاز یو دانه 15 افغانۍ مساله د ضرورت وړ تازه مرچ د ضرورت وړ رومي بانجان نیمه کیلو 10 افغانۍ د لیمو اوبه 2 قاشقې تازه دڼیا یو دسته 10 افغانۍ غوړي د ضرورت وړ نو زه تاسو ته وایم چې کوفته زیتونی لپاره کوفته ډیره ضروری ده او زیتون هم ډیر ضروری ده نور بگید چه بله دوستای عزیز گوشت کوفته را از ماشین میکشیم دوستای عزیز که 2 دانه نصیر یک کمک گشنیز دوستای عزیز یک 2 دانه آب لیمو را سر شابش فشار میدیم بعد از دوستای عزیز را همراه مصالحه که داریم تخم گشنیز پیاز باز دادیم مندازیم پیاز کوفته نمیندازیم به خاطر از اینکه که تو کوفته اگه پیاز بکشیم باز دلواب که جوش بخوره وا میکنه خدا هر چی که کوشش کنی کوفته یک چیزی است که پیاز یک چیزی است که نرم میکنه دیگه اینه که باز اگه تا کوفته اضافه شه باز کوفته را خراب میکنه من همین تجربه ایم است که براشان گفتم دوست عزیز تخم گشنیز است زردچوبه است یک قاشق مساله کوفته است یک قاشق مرچ سرخ و یک قاشق نمک میندازیم دیگه مکس میکنیم وقتی مکس کردیم برابر کوفته که بر شوله قربندی درست میکنین می رقم میگیرین یک دانه زیتون در داخلش میمونین کلوله میکنین از بانجرمی برش لواب درست میکنین رو اگه باشه هم خوب اگه نباشه بانجرمی حالا وقتش است ارزان از بانجرمی بهتر است بانجرمی رو تراش میکنیم سرخ میکنیم یک لواب بر جور میکنیم و این رو مندازیم دم لواب خود جوش بخوره تا که سروغن به سروغن کامت دقیقی میکشیم همراه گشنیز و همراه مرچ دیزاینش میکنیم دوست عزیز و همراه نان گرم باشه یا خودتان باز دوست دارین چلاو هم در پالیش میتونین استفاده کنین خب مثلا کتنان هم میتونین کتنان هم میشه کت چلاو هم میشه خب تخم استفاده نکردی بدون تخم نه بدون تخم هیچ کار نمیشه به خاطر که یگان تا بوی تخم خوش نداره فقط پیاز اگه پیاز دیش اضافه بود یعنی یگان تا در ماشین بیرون میته بازو نمیفهمه مگه مادر ما که میبینم پیاز اضافه میکنه هم تخم میندازه میگه که تخم چی میباشه یعنی سفت میباشه وا نمیشه ما هیچ وقت استفاده نکردیم ولی بازم که میگم اگه دیدن گوشتشان شل است یعنی سفت نیست گوشتشان بعد از اون میتونن که تخم استفاده کنن وقتی که در لواب مفته خود پاشان نکنه
خب صحیح خب کدش کدام چکنی کدام چیزی نداری کتی؟ نه من خب فعلا ندارم اینجا. باز میتونن در خانه اگر در پولیش چلاو نبود کتش یک ماس چیز استفاده کنن یا چتنی یا سلاده چیز خود دوستا باز میتونن که استفاده کنن. خب صحیح ده. او دا هم یلدا جانه و چې تاسو خو د زیتونو کوفته څنګه تیارېږي کوفتي خو تیارېږي خو دا وګوره لږ زما په نالج کې دا اضافه شو چې ښه ضروري نه چې تاسو هګۍ په کوفته کوئ. چې یو بل ښه پوینټ چې یلدا تاسو ته ویلی یو زه نه ومه خبره چې ولې دا کوفته چې ده پاش کېږي یعنې خلاصېږي سستېږي نو هغې معنی دا دی چې تاسو پیاز ورسره مه یو ځای د ماشین نه باسئ. نو دغه هم یو علت دی چې پیاز چې دی وي هغه غوښه نرمه وي. او تاسو دا هم کولی شي د یلدا جانې څخه کومې پوښتنې لري او تاسو غواړئ چې کومه غذا هغه ستاسو په خوښه باندې پخېږي تاسو وایئ چې یلدا جان دی باید پخې کړي درته نو هم فرمایش ترېنه کولی شي بنډار @Ariana باندې تاسو ایمیل رالیږلی شي او هغه ایمیل به زما ټیم نیغ په نیغه یلدا جانې ته رسی و یلدا جان به کوشش کوي چې هغه خواړه تاسو په راتلونکي کې هم ډېرو خلکو یلدا جان از پیتزا هم گفته بودن نه؟ بله صحیح زیاد دوستا که زیاد فرمایش‌های آش گفته بودن آشک گفته بودن نه شولی قربندی گفتن. بخاطر که هوا سرد شده دوستا زیاد میخواین از زیبات چیزا استفاده کنه حتما در برنامه از زیبات این رقم چیزا رو جور میکنیم و شما ببینید. صحیح و نوم دې سره زو د دمې خواته دماغ خلو بیرته راسانه کیږو بنډار د نجیبې سره. یو وار بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. او د خپرونې په شروع کې تاسو ته ویلي چې ستاسو صحت زموږ لپاره ډېر زیات مهم دی. د ټولو صحت ډېر زیات مهمه دی موږ ته او خاص کر د خویندو هغه ډېر زیات ځکه چې په افغانستان کې موږ د ښو ډاکټرانو نه د ښو ډاکټرانو کمی لرو او بیا داسې ولایتونه یا داسې ځایونه شته چې زموږ خویندې ډېرې کمې تر څو چې بیخي خدای مکه فیصله نشي نو ډاکټر ته نه ځي. او د هغې دپاره زموږ سره ډیره ګرانه قدرمنده ډاکټر یاسمین همیشه موږ ته وخت راکړي خپرونه کې ښه راغلاست. ډیره مننه نجیبه جان ستا د دومره تعریف څخه مننه او خپل احترام ستاسو ټول لیدونکو او دغه مریضانو خاص تشکر کوم چې زه ورته ډیره زیاته ګرانه یم ټولو ته. موږ ته چې کوم ایمیلز راځي او کله چې ته خپرونې ته راغلي نو د هغې نه پس هم د یو ایمیل والا باران وشي که نه چې موږ ته نمبر پکار ده او دا یقینا نومهغه کېږي چې د کومې ډاکټر په لاس کې شفا وي. صحیح ده. او دا ستاسو هغه خپل هغه مسلک سره ایمانداري ده چې خدای ستاسو په لاس کې داسې شفا چولې چې هغې سره ډېرې خویندې زموږ ښې شوي دي او ډېره زیاته مننه سره د دومره مصروفیت چې کله ما ته کال کړی دا چې کونړ ته تلي هغه بېله خبره ده خو چې کابل کې نو ډاکټر یاسمین خامخا راځي. ښه نن موږ ډېره مهمه موضوع ما راخیستې ځکه چې زما ډېرې پیغلې نجونې او ډېرې واده کړي نجونو کې چې فایبراید یعنې د غوښې دا رسولۍ چې ورته وایي یا د اوبو دا سیس چې ورته وایي په دې باندې غواړم چې نور معلومات هم له دوی سره شریک کړم. دا ویډیو کلیپ ګورو بیا بېرته راسانه کېږو. فبروم یا فبرویت غیر سرطاني لرونکي تومورونو ته اشاره کوي چې په رحم کې وده کوي. دغه ناروغي معمولا د 25 کلونو څخه تر 40 کلونو میرمنو کې پیدا کیږي خو کولای شو چې د سونوګرافي لخوا تشخیص او درملنه وکړو. ډېری میرمنې رحم کې فبروم یا فبرویت لري. دا فایبر کولای شي د رحم په مختلفو برخو کې وده وکړي او معمولا په اندازه کې مختلف وي. ځینې وختونه دا فبروم یا فبرویت د درد او ناراحتۍ لامل کیږي. غیر معمولی وینه د ښځو او ځوانو نجونو په میاشتنۍ دورو کې د رحم د فبروم تر ټولو عامه نښه ده. که دغه وینه د اوږدې مودې لپاره لاړه شي کیدای شي د وینې کمښت او په میاشتنیو دوره کې د دردونو لامل وګرځي. خو دا عموما خطرناکه نه دي او د یو چا ژوند ته ګواښ نه کوي. تاسو باید پوه شئ چې د رحم فبروم یا فبرویت دقیق علت تر اوسه نه دی پیژندل شوی خو د درملنې اختیارونه شتون لري. ښه نو اول خو راته دا وایي چې اول خو راته تشریح کوي. دا موږ خو ته دا ویډیو کلیپ خو غوځیم چې ستاسو په ژبه باندې به دوی ډېر په اسانۍ سره پوه شي. داسې دی نجیبه جان ډېره ښه موضوع دې رانیوله ډېره مننه. دغه زیات ستونزې په افغانستان کې ډېر زیاتې مېرمنې کې چې واده کړي یو سیس دی یو فایبراید دی
سیست همیشه اپیتیل سل نه جوړ شوی لکه د حجرات نه جوړ شوی او هغه دننه په هغه پوکنۍ کې اوبه غوندې موږ تڼاکه شو ورته تړک هغه ته موږ سیست یو بیا فایبروډ چې دی هغه په سیست همیشه په تخمدان کې جوړیږي همیشه یو ښځې 2 تخمدان لري او فایبروډ چې دی هغه همیشه د غوښې نه جوړ شوی لکه مسکولر ورته وایي که نه نو هغه همیشه دننه رحیم کې او د سیس دای چې اول فرق تاسو دواړو ته ویم بیا هغې نه پس دغه ته کوم سیس دای چې همیشه هغه سبب د دې کېږي چې کله چوي زر په اسانۍ سره د اوبو نه خالي شي یا دغه شي او درد لري لیکن فایبروډ د غوښې نه جوړ شوی هغه زیاتره وخت باید هغه ډیجنریټ شي یا د خپله مین نه لاړ شي او بل د فایبروډ بعضې سیستونه چې هغه کینسر ته وړي لکه زیاتره چې کینسر ته راځي نو دا باید زیاتره په دې مېرمنې په دې معنی باید دغه وکړي او فایبروډ چې دی هغه ټیومر دی لیکن نان کینسرس دی هغه کې ډېر کم نو یعنی ډېر کم چې په سلونو کې 1% چې کینسر ته وړي هغه هم ډېر جزئیات د فایبروډ یادوي فایبروډ اوس به راشم سیسته سیس چې دی هغه مختلف وجود لري دا په جهان کې لکه په تحقیقات شوي په طبابت کې چې هر یو مېرمن په خپل دغه کې ژوند کې سیستونه پیدا کوي 1 ځله یا 2 ځله لیکن د سیستونو خاص وجه دا دی که تاسو وګورئ همیشه سیس دای چې کله ښځه دغه ته رسېږي سایکل ته موږ ایسټروجن پروجسترون لرو په دغه کې په وجود کې نو په هغې کې دای چې کله تخمې خپله پخېدو ته روان شي نو هغې کې په تخمې خپله په ورکوټو دانو کې هغې کې موږ فولیکلز دی لکه تخمه فولیکلز چې پخوي ته راشي په هغې کې دای چې کله تخمه پخېدو ته لاړ شي نو موږ هغې ته فنکشنل سیست ویو فنکشنل سیست کې 2 سیستونه دي یو فولیکولر سیست دی یو کارپس لوټم سیست دی هغه همیشه په واده کړې ښځې کې راځي او په نان واده کړې ښځې کې وي دا داسې چې کله چې تخمه خپل وخت ته ورسېږي لکه پخېدو ته چې روان شي نو هغه فولیکل سیست چې ورته جوړېږي نو هغه فولیکل چې دی هغه تخمه لکه چې کله چاودلو ته نه شي هغه ونه وځي تخمه پاتې شي نو هغه خپل هغه فولیکل وپړسېږي هغې ته موږ فولیکولر سیست ویو هغه همیشه کله چې بل حیض راځي 2-3 ورځې کې ختمېږي بیا هغې نه پس چې کله کارپس لوټم راځي هغې کې دا چې کله تخمه ریلیز شي د دغه نه مال فولیکل نه وځي هغه تخمه نو هغه داسې چې هغه په هغه خپله په ادا کې هغه موږ چې تڼاکې وو هغه خپله د اوبو نه بېرته ډکه شي غټه شي نو هغې ته موږ کارپس لوټم سیست ویو هغه همیشه د 1 هفتې او د 2 او 3 هفتو منځ کې د خپله د منځ نه ځي زیاتره مېرمنې ډېر زیات ورخطا کوي چې موږ سیست لرو یا دغه لرو دغه فنکشنل سیست اوس موږ مختلف سیستونه لرو په اوریز کې په تخمدان کې په هغې کې چې دا سیست دی یو موږ ورته ویو سیستنوما اډنوما چې دا دغه نه پاس د تخمدان نه بهر راوځېږي هغه دی چې هغه خپله هغې کوم خاص وجه اوسه پورې نه ده چې ولې راخېږي بل سیست دی چې موږ انډومیټروسس وو که تاسو وګورئ رحیم خپله یو دغه لري انډومیټریم لري دننه موږ هغه کوم برخه چې ورته وایي که نه نور تفصیل کې نه ځمه نو هغه چې کله حیض راځي هغه خپله د منځ چوي بیا هغه اوبه دغه شي هغې ته شډینګ وایي نو په هغې کې داسې چې دغه خپله انډومیټریم کې کله عوارض راشي نو دغه انډومیټریم خپله د رحیم د سروکس نه بار ته وځي نو په تخمو باندې هم ولېږي هم په رحیم باندې نور په جزوات باندې نو هغه خپله په سیستونو بدل شي واړول چاکلیټ ول دا ته موږ انډومیټریم سیست ویو لیکن د ټولو نه زیات مهم چې دا هغه موږ پولیسیسټیک اوویرین سنډروم مخکې تاسو په دې یو برنامه لیکلې وه ویلې وه چې هغه کې موږ د پولیسیسټیک اوویرین سنډروم چې دا زیاتره په ناواده کړو کې جنکو کې ډېر زیات دي هغه جنکو چې وزن ډېر زیات وي او مریضي غیر منظمه په مخ باندې اختراع شي په دې کې دا چې هارمون امبالانس پیدا شي ایسټروجن او پروجسترون خو ښځې هارمون لیکن انډروجن د سړو هارمون په دې کې چې کله امبالانس پیدا شي او هغه کې انسولین هم زیاتره په پانکریاس کې زر زیات نه کېږي نو هغې ته موږ انسولین ریزسټنټ پولیسیسټیک سنډروم چې ورته وایي که نه د هغې نه فایبروډ جوړېږي بیا هغې نه فایبروډ ته اوس راځم بیا هغې نه موږ دغه تخمه چې ده دې ته پولیسیسټیک اوویرین سنډروم وایي په ښځې په لکه مردانه هارمون زیات شي په هغې باندې مخ باندې اختراع شي او هم مریضي غیر منظمه شي او هم اختي د لاسونه ډېر زیږه شي او د وزن نه زیات او زیاتره دا چې هغې د ډېر قار ورځي بیا په خوب کې راپاڅېږي اوس ستا فایبروډ ته راشو ځکه چې فایبروډ ته ستا ډېره لکه تشویش مې ډېر زیات خلک په دې اخته دي نو فایبروډ تاسو مخکې ما ویل چې دا د خپله د رحیم دننه په غوښه کې جوړېږي مختلف دي په دې کې فایبروډ دا چې دا نون کینسر ټیومرز دي لکه سرطان نه دی زیاتره موږ ته ټیومر چې ویو دا هم په 3 شکله دی هغې کې یو سب انټرمیورل فایبروډ دی هغه خپله د رحیم په دننه په غوښه کې جوړېږي دننه غوښه کې جوړېږي خپله مسکولر چې ورته وایي هغه داسې چې کله دغه فایبروډ غټېدو ته روان وي د رحیم ورسره هم غټېږي
صحیح ده. او هم د شکل د رحیم چې کوم دغه هغه هم بدلیږي. هغه خېټه هم غټه شي او هغه خپل د رحیم ډیر غټ کی. اوکې. بیا دویم سبسروسل دی. سبسروسل دا چې دا د رحیم د بهاري سیکی بهاري سیکی چې هغه خپل چې د غوښ نه جوړ شي هغه بهر هغه کوم عوارض جانبي نه لري کار څومره غټ شي لیکن په ولادت کې یا په عمل غسل کې کوم مانعات نه کوي چې د رحیم نه بهاري خو هغه سره منسس خو ډیسټرب کیږي کنه هغه ته به لازم ده هغه کې به دای چې هغه عوارض دونه جانبي نه لري که بهر زی خو دا یو چې د رحیم یو طرف شکل لګ ځنی وخت کې پړسي کنه او غیر منظم شي هغه هم د سایز پورې ډیپند کوي دا ورخته زتره میرمنې ورخته کې د دونه کم د ورخته خبره ده به پم دې سبسروسل پیډینکل فایبروید ته چې د سلیکه دغه غوندي راځي کو وړو شان دي هغه ډیر فایبروید راځي هغه دونه خاص عوارض نه لري به سبمیکزل فایبروید شورته دا دریم دی دریم د چې د خپل د پرهیم کې سموث مسل شورته وي د سی غوخه د پستی سموث غوخه سموث هغه ته دا په دې کې پیدا کیږي دا هم مختلف وجوهات د غټېدو تر رواني د رحیم شکل اوس تاسو ویل چې د فایبروید عوارض شي دي یعنی سیمپټم شي دي همیشه چې دی میرمنې زیاتې د په مریضي کې غیر مریضي کله زیات شي کله کم شي وینه پکې زیات راځي او هم درد په زیات راځي زیاتره د شاته ملا کې درد راځي په دې خېټه کې درد سپوږ د پیلویک پورشن کې او هم ډېر تشناب ته زی یورینیشن ډېر زیات کوي او هم چې کله مریضي راځي نو زیاتره په سیدو کې چورته وونګ برس چورته د کې زیات ډېر زیات دغه شخي پیدا کیږي او به کله چې ډېر زیات عوارض زیات شي یا خپل خزه ډیر دغه شي نو د زیاتره د خزو خېټ ډیر اوپړسیږي هغه به موږ بلوټینګ ورته چې خېټ کې لګړولار راځي هغه په سایز پدې هغه میرمنې باید هیڅ ورختا نشي کله چې یو میرمن ته وي چې ستا په خېټه کې لکه یعنی رسولې دی فایبروید دی نو هغه ډیر ورختا شي هغه باید کوشش وکړي چې د تپوس کې زیاتره مریضان د ډاکټرانو نه یریږي تپوس نه شي کولای دا کې د شي سایکولوژیکل په دې معنی څه عوارض لري ځکه زیاتره ډاکټران مریضان سره دغه نه کوي خرابې نه کوي په غوسه باندې زیاتره مریضان چې راشي هغه ډېر یریږي زمانه یو قسم چې سوال وکړم لیکن دا د یو مریض حق دی ډاکټر نه تپوس کوي لیکن د فایبروید یو سایز چې د یو نه تر 5.5 سانتي میټر پورې کوم عوارض نه لري که د 5 نه پاس بالا لاړ نو لس پورې دا به ډېر عوارض لري هغه کې حمل مغسته شي لیکن پریشانګان زیات چې کله حمل واخلي خو د ناخسته ماشوم ځکه اسپیشلی لکه سبمیوکوزل او انټرمیورل فایبروید سبسروسل نه صحیح زه د مې خواته ځمه د مې نه وروسته راځو او بیا د اوبو چې کومه رسولې ده په هغې باندې هم خبرې کوو او دا چې موږ څنګه پوه شو چې یاره موږ ته د اوبو رسولۍ ده یا د غوښې دا رسولۍ ده او د دې نه څنګه باید ځان وساتو ځکه چې دا هم ډېرې زیاته مهمې ده هم مجرد نجونې او هم واده کړې د ما اخلو بیا بېرته راځو یو ور بیا شراغلا خپرونه بنډار د نجیبې سره از ما مور یو متل کې وای شرم می کو بیخت می خود نو دې کې د شرم خبره نه ده څنګه چې خدای پاک هر انسان جوړ کړی ښځه او سړی نو هغې سره د هر څه ورته وایي چې انسان هغه خپل مشکلات نو دا د صحت سره تړلي خبرې دي او ډېرې مهمې خبرې دي ځکه چې په افغانستان کې خو مارته چې زموږ خو دلته خو چې سړي پیسې پیدا کړي نو اول دویمه ښځه کوي صحیح ده ستاسو په اجازه باندې او که د کمې ښځې د بدبختۍ نه ماشوم نه کېدو نو بیا خو هغې ته بیخي لار ازاده ده که وس هم نه رسېږي نو بیا هم پرې ښځه کوي که نه نو ځکه زه یم دا د خویندو دپاره ډېره زیاته مهمه ده ښه بېرته ډاکټر صاحب دې خبرې ته راځم چې دا فایبروید چې دی صحیح ده نو د دې او د اوبو دغه د اساس د دې دغه نښې نښانې یو رقم دي که نه جدا جدا دي د فایبروید دپاره زه به تاسو ته وضاحت وکړم ځکه چې زیاتره مریضان زیاتره فایبروید د هارمون امبالانس ته وجې چې هارمون ایسټروجن پروجسترون پالسي او هغه کېږي هغه کله کله موږ د سټریس د وجې نه ډېر ژوره خفګان وکړو یا دغه وکړو نو زموږ هارمون امبالانس کېږي هغې سره او بل چې کوم خاندان کې خور او مور یا څوک فایبروید لري او هغه میرمن چې دې شمور نه پاسي هغه دې ذاتي لیکن زیاتره اوس ډاکټران په دې تحقیقات کوي چې زیاتره د ځینې خوراکونه چې دي هم دا کېدای شي فایبروید پیدا کړي
نو د دې د فایبرویډ دغه خو مخکې ته ویل عوارض څنګه دي بیا د سیست چې ورته موږ ویو د دې عوارض مختلفه دي نه ما د فایبرویډ بیا ووایه د فایبرویډ ښه د دې دی چې زیاتره کوم میرمن چې فایبرویډ لري هغې مریضي غیر منظمه کیږي او هم د مریضي نه مخکې ډېر شدید درد پرې راځي او خېټه ډېرې زیاته غټېږي او تشناب ته ډېر زر ځي ځکه چې یورینیشن ډېر زیات کوي او هم کله چې هم بستري کوي خاوند سره هغې کې هم زیاتره احساس نه واده کولو دپاره او زیاتره او د مجردان دا چې زیاتره هغې زیات وینه چې کله بلیډینګ کوي ډېر زیات اینه پکې ډېر زیات راځي په حیض کې منروژ یې ورته ویو هغه کېږي او زیاته خدای ناخواسته بیا دا چې زیاتره مېرمنې انډومیټریوسس ولري لیکن هغه نوره مریضي د هغې طرف ته نو هغه بیا دغه د فایبرویډ د وجې چې بلیډینګ کېږي هغه مختلف ځایونو ته ځي او لیکن د سایز پورې ډیپنډ دی چې سایز یې څومره په هغه سمټم د هغې سیویر مثلا تاسو دا چې د فایبرویډ یعنې د غوښې کومه رسولۍ چې کومه ده هغه چې څونه احساس غټېږي دومره مشکلات زیاتېږي دومره نښې زیاتېږي صحیح شو او بل دا دی چې زیاتره مېرمنې چې کله تاسو ما مخکې ویل چې زیاتره په شملا کې ډېر زیات درد راځي یا مخکې د مخ سپوزو کې چې موږ د پالو کې جلدې کې زیات درد راځي بیا د سیست عوارض د هغې نه مختلفه دي څنګه د هغې سیست دا دی چې زیاتره چې کله مېرمنې راځي د هغې سیست یې هغه همیشه دغه کوي بلوټینګ چې ورته موږ خېټه کې ګولاړه ډېر زیات راځي او کله چې مریضي راځي ډېر زیات درد شدید پر راځي لکه تریخ غوندې درد راځي او بل دا چې د هغې مریضي منظمه وي خو لیکن زیاتره دا چې زیاتره په دې شانکس چې ورته موږ دې ځایونو کې د سپوزو کې ډېر زیات درد راځي او زیاتره خېټې طرف ته ډېر زیات درد دي او دا احساس کوي لکه چې زیاتره چې کله سیست راشي نو د هغې دومره شدید درد چې هغه مېرمن لکه نشي برداشت کولی کله کله الټیان هم کوي که نه الټیان زیاتره هغه وخت کوي چې زیاتره موږ ورته استفراق او موږ ورته ویو چې کله چې لکه سیست چې وچي موږ چې رپچر سیست چې ورته ویو که نه بیا هغه کې دا هغه کې به د خپله تخمې تاوم شي نو هغه کې بیا ښځه ډېر شدید احساس د سردردۍ کوي د تبې هم کوي او هم دی چې زیاتره سبب د مرګ هم کیدای شي او مای ګاډ خو اوس دې ته راځو چې اول به راشو د فایبرویډ د غوښې د رسولۍ علاج پسې شي په دوايانو باندې کېږي نو هغه اول خو به د دې ډایګنوز ساتم چې څنګه ډایګنوز کړي په هوا خو نه لګي که نه نو زیاتره خلک باید اول ډاکټر یاسمین نن غوسه شوی په هوا خو نه لګي صحیح نه خو زه ته وایم چې تاسو یو خو پالویک ایگزامینیشن ورته وایي که نه یو تلویزیوني معاینه کوي یو ایم آر آی کوي یو سي ټي سکین هم کوي خو د هغې دپاره د په سایز باندې چې ډیپنډ کوي د دې دپاره خاص کوم علاج نشته دی زیاتره په دوا کنټرولېږي ځینې دواګانې دي 2 قسم انټاګونست دوا د دې دپاره یو پشکاري لوپرین ورته ویل کېږي په هغې روډیوس کېږي لیکن زیاتره په دی چې باید کله چې یو مېرمن یا جنۍ یا نواده کړي فایبرویډ باید ضرور ډاکټر ولادینو سایې ته لاړه شي هغه باید تعقیب کړي چې څومره سایز دی که غټېږي او هغه غټېدو ته پرېنږدي غټېدو ته او کوشش وکړي چې خپل علاج مخې ته ویسي او هغه مېرمن چې بیا تقریبا رحیم ډېر زیات غټېدو ته روانې وادې کړې ماشومان یې شوي نو د هغې مختلف علاجونه دي مایمکټمي کولی شي یا عملیات کولی شي عملیات هم کولی شي خو دا زه چې اوس خو لکه که د مجردو نجونو وي که نه هغوی ته مایمکټمي ضرورت وي که نه نو هغه نو ځکه چې زه څومره پوهېږم دا د غوښې رسولۍ چې که نه نو دا خو دا دی چې که تاسو انجکشن یا دوا نه خوري خو دا به دغې د غټېږي به نه که هغه پرېږدي نو خو بیا خو غټېدو یاره یي که نه هغه د هارمون دغه پورې څنګه ټریګر کېږي ضروري نه چې که ځینې وخت کې زیاتره په هماغه سایز پاشي هغه مېرمن چې کله حیض بندېدو ته روان ډېر زر ورکېږي د مینوپاز کې چې ځي او د ناواده کولو جنکو زیاتره وارخطایي خبره نه ده زیاتره هغه په سایز باندې ډیپنډ کوي چې په کوم حصه کې سبسیروس خو هېڅ خطرناک نه دی او نه د انفرټیلټي باندې کوم فرټیلټي باندې دا خو چونکې بلډ سره ریلیټډ دی یعنې وینه نو دا هره میاشت یعنې هغه غټېږي هم سایز یې غټېږي که نه د سایز په ډیپنډ دی چې ایسټروجن پروجسترون څومره ټریګر کېږي نو کوشش وکړي چې دغه تلویزیوني معاینه د الټراساوند مخې ته یوسي او هم باید اکسرسایز د شری جاري وساتي نو او سیس دپاره دی چې هغه هم تلویزیوني معاینه باید مایمکټمي چې ده بله مایمکټمي ښه دا چې دا د ښځو یعنې په کابل کې کامیابه کېږي دلته نو دلته خو ماشاءالله موږ ډېر د ډاکټران مشهور ډاکټران لرو چې هغه ګاینیکالوجست هم دي obstetrician هم دي نو هغه په ډاکټر ډیپنډ کوي چې هغه څنګه سرجري کوي زیاتره چې خارجونو کې زه خو د افغانستان سیستم کې I can't stand with everyone کنه لکه هر یو څه نشم کولی چې خبره وکړم لیکن هغه یو خاص obstetrician لري چې هغه دا کولی شي نو که تاسو نور دنیا کې نړۍ کې ګورئ هر ډاکټر خپل بخش لري لیکن افغانستان کې یو ډاکټر الټراسونوګرافي کوي ما په دې باندې ویلو چې دا ډېر زیات حساس دی ځکه چې ما یو څو کیسونه په افغانستان کې داسې ولیده چې هغې مطلب د 18 کال نجلۍ وه د هغې
اپنډکس نن تقریبا یو 4 کاله مخکې او هغې نه پوره یوټرس ویستی و بالکل که نه نو داسې کیسونه مخې ته راځي نو ځکه دا پروګرام چې زه کوم او زه تاسو راغواړم زه په دې باندې ډېرې اوپنلی کلاو خبرې کوم هغه دې دپاره کوم چې د خلکو دا ذهنونه زه خلاص کړم او یو تاسو ډېر نجیبه جان ډېر ښه خبره وکړله زما د دې د ډاکټرانو ډېر خواهش دی خیر زه هغه که زما ته زه کوم خاص هغې څه دغه نه لرم زیاتره مریضان چې راشي چې هغه فایبرویډ لري ډاکټر باید اول د فایبرویډ سایز ته وګوري چې آیا د دې ښځې رحم زه لرې کوم که نه موږ زیاتره ډاکټران مریضان چې ما ته راشي هغې وایي موږ رسولي لره ډاکټر زموږ عملیات وکړي بیا د هغې کټ دومره ډیپ کړی چې مایومکټمي کړي یا ابلیشن یې ورته کړی یا نور اپریشنونه یې ورته کړي نو هغه یو اوس خو هغه سکوپي دلته نشته افغانستان کې یو نری کیمره نه باسي په هغې باندې هغه دغه کوي فایبر کوي نو هغه سکوپي ډېره ضروري ده چې هغه ورته وکړي لیکن متاسفانه هغه دومره ډیپ کټ وکړي چې مریضان چې یو ماشوم شوی فایبرویډ لري بیا بل ماشوم نشي راوړی نو مجبور چې د هغې یا رحیم کوم دغه لکه کلاړ چې ورته بیا چې مجرد د بلخه وخت زمونږ ختم شو اخره کې راته وایي چې دا د اوبو دا سیسټ چې دی د اوبو دا کومه رسولۍ چې دا د دوایانو سره ټیک کیدی شي دا هم د دوایانو سره کیدی شي او کله چې غټه شي نو زه به تاته خلاصه ویم چې 15 سانتي میټر سایز یې په دوا باندې کنټرول کړي د هغې نه پس بیا موږ ته اوویرین ډرلینګ هغې ته موږ هم کښې لکه ډرلینګ کوي هغه سیس ماته دغه کوي ماتوي او هغه لیپروسکوپي هم کوي زیاتره دغه کې ډاکټر صاحب تاسو په خپله کوئ زه خو داسې د نجیبه جان تاسو به خلاصه ویم چې زه هرکاره نه یم لکه تاسو هرکاره نه یې نو زه یو جست with one profession I have to start ډېره زیاته مننه خیر اوسې کور ودان او بنډار ادامه لري یاسمین جان له موږ سره وه دې نه وروسته موږ د غاښونو ډاکټر هم لرو خو دا وخت دمه اخلو د مینو سره اسانه کېږو بنډار د نجیبې سره یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او اوس هم زموږ د خپرونې دویمه موضوع ده هغه د غاښونو کې دا پیچداره سیم یا بریسس چې موږ ورته وایو په انګلیسي کې دا لګول په دې باره کې یو ویډیوي کلیپ ګورو بیا بهتر اسانه کېږو اورتودنسي درملنه د غاښونو مستقیم او حرکت کولو لپاره یو لاره ده ترڅو د دوی ظاهر او فعالیت ته وده ورکړي دا د اوږدې مودې روغتیا ته هم وده ورکوي چې د ژامې په مفاصلو یعنی غاښونو باندې لږ فشار راځي ډېری خلک نږدې شوي یا مات شوي غاښونه لري اورتودنسي د غاښونو حرکت او ظاهري حالت ته وده ورکوي کله چې غاښونه وښورول شي حتی پاکول هم اسانه کیږي ځینې خلک مخکښ غاښونه لري چې هغه ښه نه ښکاري او امکان لري چې نور غاښونه هم زیانمن کړي خو اورتودنسي درملنه دوی بیرته خپل سم موقعیت ته اړولی شي او ځینې وختونه پورتني او ښکته ژامې ته مناسب نه وي د دې لپاره د نامناسب ښکارېدلو لامل کیږي د اورتودنسي درملنه د دواړو لاملونه جوړوي کله چې غاښونه په سم ډول سره نه واقع کیږي بیا د ژامې په مایچو فشار راوړي او ژامه کې ستونزې منځته کیږي همدارنګه سردردي پیښیږي اورتودنسي د ژامې ښکتنۍ او پورتنۍ برخې د دردونو په کمښت کې مرسته کوي نو په دې موضوع باندې له ما سره ډېر محترم ډاکټر سیاوش دلته په خپرونه کې موجود دی چې خبرې ورسره کوو ډاکتر صاحب خوش آمدید خوش باشین تشکر از اینکه ما رو وقت دادین یا وقت خوش داشته باشین تشکر از اینکه شما در برنامه آمدید و از ما فیسم نمیگیرید زنده باشین دکتر صاحب ما پیشترم گفتم نه در برنامه در شروع ما گفتم هر کسی که اما مقبولی کل چشم و بینی و کل هایت و مویا کل اما اسمایل که هست مردم زیاد مثلا طرف اسمایل مسکا خنده که میکنه مردم متوجه میشه به خاطر دندانا بسیار مهم است خو امروز ما گپ میتونیم علی بسیار مردم ها که سیم پیچدار سیم پیچ یا برسس اوکی اونمو که میکنه ای با کدام رقم دندانا است بسیار یک سوال خوب اشاره کردین بخش برسس یا بخش آرتو این در جهان یک بخش بسیار مهم است یک بخش بسیار بلند تحت پوشش خود گرفته است در مردم افغانستان دی فکر میکنه از در صورت که دندانه ما کجی پیچ باشه الیمنت صحیح نداشته باشه یا درست نباشه ما دندانه خودش از این پیچ میکنیم مگر دیگه کشورها خارج از افغانستان کشورهای اروپایی امریکایی استرالیا کشورهای پیشرفته برسس به خاطر کاسمتیک و وجه زیبایی خود میپرتن چطوری
میتونه یک تغییر مثبت در چهرهشان بیاره، در قسمت‌های لبایشان بیاره، در قسمت‌های مثل بوتاکس واره یک فکشن در روی ما کار میکنه. اگر کسی میخواد یک اسمایلش دلخراش داره، خوبش نداره، میخواد یک اسمایل خودش اترکتیو یا دلچسب باشه یا یک پرزنتیشن بسیار خوبی داشته باشه، یک پرسونالیتی خوبی داشته باشه، با او حالت میتونه دندانهای خودش برسس برته. با واسطه برسس میتونیم همه نقصهای در اطراف روی خود ببینیم. با واسطه برسس با مو میخانیکت برسس با مو شیوه ما کدام طریقه را کار میکنیم یا کدام طریقه را به شکل مدلایزیشن پیش میبریم، میتونیم مکملا در چهره مریض به شکل نرمال یا به شکل علمی تغییر مثبت بیاریم. نه تغییر ما شما بعضی از سناریوها را ما میبینیم داکومنتری را بعضی دکتر صاحبا برسس انداختن یا سیم پیچ میکنن، یعنی علمی نیستن و یا قابل از حلمشان نداره، فساد بلاغتشان با مو اساس هستن چهره مریض یک تغییر منفی وارد میکنه. و زمانی که اگر ما شما برسس یا بریکت یا سیم پیچی میکنیم دندانای ما را، سوال باید با ما پیدا نشه صرف دندانای ما را شود، صرف از نگاه زیبایی دندان، از نگاه روی ما، چشمای ما، بینی ما، بخصوص لبس ما و زناق ما و همه سایر وجود ما و شما را بخصوص حتی مغز سر ما را ما و شما میتونیم. اگر کسای حالتهای دپرشن داشته باشه، حالتهای استرس داشته باشه، حالتهای فیزیکلی رویشان درست نباشد یا بعض حرکت‌های هاب نورمالیتی در قسمت‌های روی خود میبینن، میتونن با ارتودونتیست یا کسای بخش ارتو را پیش میبرن، یعنی یک مشوره داشته باشن، با یک پلانینگ خوب میته و این پلانینگ ما میتونیم یک خنده زیبا، یک لبخند زیبا با مریض تقدیم کنیم. یعنی ما شما امروز با یک چیز پیشرفته در جهان آمده به نام DSD میگن، به نام دیجیتال اسمایل دیزاین، میتونیم با سیستم‌های 3D یا با سیستم‌های گرافیک‌های بلند است، با سیستم‌های کامپیوترایز یا دیجیتال ما اسمایل مریضه یا خنده مریضه یا شیوه خنده مریضه، یا بعض اشخاص هستند در طول عمر خود یک نوع خنده دارن، میگن این خنده ما را ما بور شدیم، ازش خسته شدیم، میخوایم یک تغییر مثبت در خنده ما وارد شه. کسای در پرده تلویزیون هستن، سلبریتی هستن، کسای بسیار و میتونن یک نقطه مثبت با واسطه DSD یعنی دیجیتال اسمایل دیزاین میتونن با مدت 6 ماه مکملا خنده خودش تغییر بدن و یک نتیجه بسیار مثبت میته. و میتونیم از ما خنده ما اینه صدای ما که شیشه کاور یک دفعه میخیره باز چی تو کنیم این خوب برسس بندازیم مگه این صدای ما چی تو کنیم. زمانی که سوال خوب اشاره کرده، اگر زمانی که برسس پرتین برسس زمانی که بعض تنفس‌های حروف هم داره با دندان ارتباط داره، شاید آواز شما بهتر شود. عالی سایسنی ما شروع ما خندی خدا خوش نره بخانه خندی ما رقم است اگر اشتکاب بشنه شو میترسه بیچاره میگه صدای شیشه کامل یگان کسی میگه ما بیخی از خنده که میگه بیخی از دل کنترل کردن نمیتونه. بله. خب خب دکتر صاحب امی سیم پیچ دار سیم پیچی اوکی سیم پیچی یعنی برسس چې سیم پیچی چې دی د دا راته وایستلی چې دا خو تاسو د ښایست په باره کې مو ویلې چې دا کیدای شي په افغانستان کې چې اکثرا ماشومان چې د اوه کلنې غاښونه یې وځي نو بیا غاښونه تیر و بیر راخیږي صحیح ده نو کوم رنګه غاښونه چې کوم دی هغې دپاره تاسو دا سجست کوئ چې هغه بیرته خپل ځي ته راشي و ښایسته شي. بسیار سوال خوبه. باز هم اشاره کردین زیر اندر 7 یا زیر 7 سالگی عمر داشته باشن، اگر دندانهایشان سوی شکل می داشته باشن، اگر زیر 7 مهم نیست، اگر 6 باشه 5 باشه 4 باشه، اگر میخوان یک شخصیت زیبا به اطفال خود تقدیم کنن در آینده. خو اینا نمیکنه میگه این خیر از 7 سال میگه اگر در 5 سال 6 سال دندانای کجکور باشه میگه خیر از خود 7 ساله که شد میگه چی میشه میری وزی بیا نور رزی. بالکل سوال خوب. باز هم اشاره کردین زمانی که اگر وا در افغانستان مشکلات اساسی است، ما تعلیمات سی ما با اون اندازه بلند نیست، یعنی الت ایژوکیشن ما شما نداریم. زمانی که اگر الت ایژوکیشن ما بلند باشد و زمانی که اگر دندانای ببینیم اگر دندانای طفل سوی شکل دارن یا دختر باشه یا بچه باشن، میتونن این سوی شکل بهشان به فعالیت‌های غذاییشان و فعالیت‌های گپ زدنشان و خندهشان یک اثر منفی داشته باشد. اگر دندانایشان هر دندان سوی شکل داشته باشد از الف تا یا گفتم میتونه مثلا شما به حساب بخش برسس کلاس 1 کلاس 2 کلاس 3 میگیم. خوراک رسېدل د زمونږ په افغانستان کې وایي چې دا خو چې د 15 شپږو کالو ماشوم نه وایي چې دته ډاکټر ته د وړو د غاښونو ډاکټر ته وړو ضرورت نشته که غاښونه یې تیرو بیرو ګډوډ همي وایي هسې مو کلنۍ کې دا ټول غاښونه غورځېږي او نوي غاښونه راخیږي هغه به سم وي. اما در فارسی با شما یک متل داریم، در پشتو و فارسی میگیم گپای زنانه‌ای ده اینجا زیاد است. سوال اینجا دو زن
سوال عمده ما در اینجا است، همیشه مادرها یا پدرها در هر کانشوا نیمه دکتر هستن. زمانی که دکتر صاحبا بیان میگن یا برسس بر تو یا الاینمنت کو دندانایشان یا دندانایشان تکلیف داره ایره رجوع کو جور کو پیش دکتر صاحبا، چرا اینمی مریضان با قسم شده بالای هر دکتر ترست یا اعتبار کردن نمیتونن؟ چرا طفل خام می باشد، اندر گروت می باشد، از زیر نیمو می باشد و به این خاطر پدر مادرشان قدر جرأت نمیکنن پیش دکتر صاحبا مراجعه کنن تا تکلیف کلان دندانایشان ببینن. نه شما چی میگین؟ اگر طفل که 5-6 سال است و دندانای تیر و بیر است او را باید برس انداخته شود، 100% برس انداخته شود. دندانا 7 سالگی هیچ پروایی نداره. زمانی که اگر دکتر به اوی قسم منیجمنت میکنه، پلانینگ میکنه، زمانی که دندانا را به حساب برسز میپرته یا به نام الاینر بهشان میپرته، دکتر اونمو به شکل تمپرری میپرته. دو طبقه کار میکنن، یکی پرمننت است، یکی تمپرری، یکی موقتی، یکی دائمی میشکنه. و زمانی که اگر در زمانی که طفلیت دندانایشان برسز به قسم انداخته میشه و دندانای دائمی وقت خروج میکنن، جایشان تغییر جای نمیکنن. یعنی جایشان زمانی که دندانای شیری میبراید و به جای دندانای دائمی میبراید، تغییر مکان نمیکنه، دومو جای میبراید. به این خاطر ما اگر بخوایم جای دندانای دائمی را به جای دندانای ریپلس خوبی بهش بدیم، عبارت از طفلیت طفل مد نظر بینیم. اگر دندانای مو کج کور باشه با دندانایش دائمیش هم رقم میبره، شکل پیدا میکنن و بعضی اطفال دیدین در جیران خو دانشان باز میماند و همیشه دست خودش به حساب ما شما تم سکینگ میگن، میشوشن و همیشه گپ میزنن، زبان خودش از دان خود میکشن و بعضی اساسا امرای شخص مقابل خود گپ میزنن، سوی شکل قواره میکنن و اب نورمالیتی در چهرهشان میبینیم. در جیران طفل بعضی اطفال دیدی سر به خود خنده میکنن یا بعضی اطفال دیدی همیشه قلم یا پن یا را در دان خود میبرن و از طرف شو خور میزنن، خور میکنن و بعضی گپ خور آمد یک دمه میگیریم. دمیجا گپای بسیار مهم است، سرش گپ میزنیم. یو دماغ لا بیرته راسانه کیگو بنډار د نجیبې سره. راغلاست خبرونه بنډار د نجیبې سره. ډاکټر سیاوش، تاسو د دمې نه مخکې موږ دا خبره وکړله چې که غاښونه ګډوډي تیروبیري نو اکثر په خوب کې خرار هم کوي. بالکل. و بعضی اصلا اگر دندانای سوی شکل داشته باشد، اب نورمالیتی داشته باشند، یعنی دندانایشان منظم نباشد با شکل تیوی، با مریضا چندین شکل مشکلات پیدا میشه. مشکل اولش است همیشه در خو دانشان واز میمانند، در جریان گپ زدن ها از دانشان میبراید، یعنی لعاب دانشان و همیشه روی اشخاص میبینن قواره میکنن و بعضی اطفال از وقت شو از طرف نصف شو خرس میکنن یا خور میزنن و بعضی اطفال هستن همیشه قلم هر چیز اجنبی رو ببینن طرف دان خود میبره، او را به شکل عادی به شما بگویم در قسمت های دان خود امروی زبان خود بازی میکنن و یک تعداد اطفال نو ریسر شده وقتی که تلویزیون میبینن یا درس میخوانن یا پروگرام های تفریحی خودشان میبینن، زبانشان از دانشان میبراین، یعنی به نام تام تراستینگ میگیم، زبان از دان خودشان میکشن. همیشه ای از خاص هستن اطراف جاف دانشان حرکت های نرمال نمی داشته باشند، به طور کنن هب نرمالیتی می داشته باشند. و این اگر تداوی نشود که کلان و کلان شود شما میبینید در اجتماع زیر سوار قرار میگیرن، همیشه مردم بالای زیر لبخند میزنن، تماسخور میزنن و همیشه در اجتماع زیر منفیگرایی می باشن. اگر در یونیورسیتی باشن، در پوینتون باشن، در کالج باشن، در هر جای باشن مورد بحث قرار میگیرن. حتی شما اگر دیده باشین در بعض پردهای تلویزیونیا و بعض اشخاص های به گپ زدن میان، در جیران گپ زدنشان ترکات نرمال در اطراف دانشان نمیبینین یا بعض وقت گپ میزنن لعاب دانشان میپره. اینی ارتباط با بخش جاف دهان و ارتباط آرتو میگیرن. و البته در اینجا در افغانستان صرف آرتو را یا سیمپیچ دندان هم میگن، به این معنا تعریفش میشناسن، صرف کجی دندان راست شود. مگر در دیگر کشورها این من حیث یک دنیای زیبا و یک لبخند زیبا و یک شخصیت یک انسان کلا میتونیم با واسطه آرتو با واسطه برسس کلا تغییر بدیم. و شما اگر ببینین هر کسای در کلاس های بلند در دیپلمات های ما، شما کسای در پرده های تلویزیون هست، کسای در پوزیشن های بلند در کمپانی های جای بلند کار میکنن،
میکنن و همیشه در کمپانی داخل میشه، میگن برین دنتال چکاپ شما را کنین. یعنی او چقدر یک شخص امرایشان اینترویو میگیرن یا گپ میزنن، لبخند از یا امیرویشان یا چقدر به اون شخص مورد اعتبار یا ما فرست امپریشن سلاس امپریشن میگن، اون امور به حساب برتش اگر بسیار مهم است. شخصیت، لبخند، زیبا، دندان بالای ما بسیار یک رول مثبت دارن. صحیح. خب دکتر دا برسس چې تاسو وایي کنه دا Yes. او دا څومره وخت لپاره مثلا لګوي تاسو؟ برسز اگر به اطفال باشه میتونیم تا حدود 1 سال مکمل تداویشان ختم کنیم. در تا 1 سال این تداویشان با 2 سال زیادش 1 سال کمش چقدر؟ حداقل برسز هر کس بخش آرتو را میپرته از 1 سال گرفته تا 5 سال است. از 1 سال کم خلاص نمیشه. اگر به سیستم الاینر کنیم، به سیستم برسز کنیم، به سیستم ریمووال برسز کنیم، به سیستم فکس برسز باشه یا به شکل سیستم های قبلا با شما تشریح کردم به نام DISD دیجیتال اسمایل دیزاین، هر تداویشان اتلیست یا کم از کمش از 1 سال کم نمی باشه. از 1 سال کم نیست. و از 5 سال زیاد نمی باشه. از 5 سال زیاد نیست. امیجا جا اصلی؟ بله سه بله. خب برای ما بگوین که اگر شما همی سیمه که میندازین دندان نه؟ بله سه. ما شنیدیم که کدام دندانم میکشین؟ اطلاع سوال شما را ما میخوایم به قسم میکنم. زمانی که اگر تا سال 2004-2005 مکتبای است، کورسای است، یونیورسیتی است، زمان میخواستن دندانای مریض وقتی که برسز پرتن میگن دندانای 4 مریض مثلا دندان 4 عبارت سینی دندان است و همیشه همه دکترها در می فوکس هستن باید ما دندانای پریمولر یا دندان 4 مریض باید بکشیم یا دندان 4. البته در این کیس ها صرف در یک وقتی در سال 1998 مطلب بود باید دندان 4 کشیده شود یا دندان 5 کشیده شود. همیشه ما شما برسز میپرتیم باید دندان 4 یا دندان 5 دکتر صاحبا و دکتر صاحبا دندانای 4 یا دندانای 5 میکشن. این نظر به کلاس از این فرق داره، کلاس 1 است، کلاس 2 یا کلاس 3 است. مگر فعلا در مکاتب بخش آرتو قسمای ریسرچ شدن کیسای نان استراکشن کیس میگن. او عبارت از کیسای است، یعنی دکتر صاحبا یا کسای فلسوف در این رشته هستن میگن وقتی که شما برسز میپرتین هیچ نوع دندان مریض نباید بکشین. چرا نباید بکشین؟ خداوند خودش دندان خلق کرده، در داخل جاف دهان خودش گپ یا اسپیس یا کپاسیتی دندان جور کردن. مگر این به لیاقت شما ارتباط میگیرن. شما بپاین فایند اوت کنین، ببینین در کجای جاف دهان تان بتانین پلی کنین امو فاصله ها یا گپ ها یا اسپیس های است، او را شما با واسطه تکنیک شما پر کنین. زمانی که اگر ما شما یک دندان مریض در برسز میکشیم حیات مریض تباه میشه. بعض از برسزا 4 سال 3 سال 2 سال خوب تا وقت سیم میپرتن خوب است. زمانی که سیم پاس میکنن یا برسز ریموو میکنن دوباره دندانا به شکل اولش تغییر میکنن. این ارتباط میگیره به خود لیاقت کار دکتر، یعنی نوعیت کار دکتر یا با چقدر مودرایزیشن است یا چقدر پیشرفته است یا با کدام طریقه کار میکنن. شما میگین که اگر امی سیم چی؟ برسز. برسز نه دری باش ما چی میگین؟ سیمپیچی. سیمپیچی. اگر سیمپیچی ما میندازیم نباید دندانای مریض کشیده شود. اوکی. و چند رقم برسز یا سیمپیچی داره؟ برسز به حد یعنی به طور حد اوسط ما شما را قبلا به دو نوع است. یکی از طرف داخل انداخته میشن، این به نام لینگوال برسز میگن. لینگوال برسز میگن یعنی طرف داخل است. وقتی مریض گپ میزنه هیچ فهمیدن نمیشه آیا در داخل دانش برسز است یا نه. از طرف داخل انداخته میشه و یک قسم برسز هم است روی دندانا بریکت شانده میشن، معلوم میشه و هی بریکت هم به دو نوع است. یکیش هم رنگ دندان است سرامیک میگن، یکیش میتایل می باشد به شکل آیین می باشد. و امروز سبب پیشرفترین طریق مکالمه مدل ما با شما آوردیم عبارت از این مدل الاینر است. ما شما مردم دکتر صاحبان شاید لکچرهای ما را ببینن. اگر به واسطه این مدل مثالش این یک فریم عادی نیست، یک مثالش ما شما بعضی دکتر صاحبا این شکل برسز میپرتن بعد از برسز. این اصلا الاینر نیست. این عرب زمانی است میتونه بدون از برسز با واسطه نمی فریم دندانای مریض ما پیشتر با شما تشریح کردم باز 6 month اسمایل، یعنی در 6 ماه تغییر دندانای مریض و تغییر کلان در جاف دندانای مریض. البته کلاس 1 کلاس 2 میتونیم با این واسطه نمی فریم بسازیم یا کنیم. و این فریم ها در افغانستان جور نمیشه و در پاکستان و کشورهای شاجر، دبی، هندوستان، در خارج از مرز افغانستان در هر کشور جور میشه. مدت قالبگیری ازش تقریبا 6 ماه یا 5 ماه در بر میگیره. در سیستم های DISD دیجیتال اسمایل دیزاین بالای کار میشه تا بتونن
یا خنده زیبا یا لبخند زیبا داشته باشید. تشکر ډاکټر صاحب، ډیره زیاته مننه. کور مدار خوشحاله اوسئ او همدې سره خپرونه هم پای ته رسیږي. نو همیشه ما څنګه چې ډاکټر صاحب ویلي دا ښایسته سمایل، ډاکټر صاحب پوری ښایسته سمایل لري، همدې ښایسته سمایل سره به دا خپرونه راغونډه کړو. یاده جان از شما هم تشکر، از شما هم تشکر. شپه هم په خیر، په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.